ترنودونکو به هم ستړي مشه د درسه بدون شک چې دوی توجیه ده کوي چې طالب او داعش دوی دښمنان دي ښه ما مخکې هم پوښتنه وکړه که د سیستم مسله وي د ترامپ او د اوباما خبرې بیا شخصي نه بلکې د سیستم د امریکا د دولت د امریکا د اډانې خبر ده نو بیا په اوولسو کلونو کې دا طالب څومره زورور وه چې امریکا دې ته ماته ورنه کړه دلته خو بیا شکونه او پوښتنې راولاړېږي بیا داعش څومره زورور وه چې له عراق او سوریې څخه راغی اوس دلته هغه ډول فعالیت کوي چې رښتیا هم د دوی د پارس که سرخوږی دی دوی د خپل دښمن یې ګڼي تاسو فکر نه کوئ چې که دښمن یې وه په دې اوولسو کلونو کې طالب ولې له منځه لاړ نه او که دښمن یې نه وه نو بیا دا مبارزه او دا جګړه او دا اوولس کاله افغان وژنه د څه لپاره څه جبران صاحب یو شی زه معتقد یم بیخي په دې باور لرم چې په افغانستان کښې بهرنی ټوپکوال قطعاً نسي کامیابېدی چې ټوپک یې په لاس کې و د میلیاردو ډالرو سره راغی هغه ټوپک به بېرته په لاس وي او وځي به ولې دلته خورا زیات زیانونه اړوي اوس نو راغلو وبخئ دادرا صاحب د روسانو د جګړې مسله په میلیونونو افغانان کډوال شوه په لکونو افغانان دلته لاسونه او پښې د بدن غړي له لاسه ورکړه په لکونو نور شهیدان او زخمیان شو کابل نه ټول افغانستان کنډواله شو ولې موږ اوس بیا هم دا ویاړ ګڼو چې بیا روسان هم وویستله په زور اوس به همدغه ډول امریکایان هم وایي چې ګویا د امریکایانو د بهرنیو د ټوپکوالو ته دلته د بریا چانس نشته ولې په دې اوولسو کلونو کې تاسو ولیدل چې څومره بدبختۍ یې موږ ته را پېښې کړې یعنې د دوی وتک یعنې یوازې موږ هم وتک ته یې خوشحاله اوسو او بس یا نور په واسه پورې نه ده څوارلس کاله پخوا هم مسبب امریکا دی په افغانستان کښې دا یې ویل چې روسان متجاوز دي په راپورته سی وسلې یې ورکولې کومکونه یې ورسره کول عربي هیوادونه یې تشویقوله په عین حال کې بیا نقب ګذاري هم کوله دوی یې سره یو ځای نه پرېښوله چې ټول تنظیمونه دي یو ځای وسي باید څنګه وسي په خپلو مینځو کې خو بې اتفاقه وسي او هلته یې د پاکستان د حاکمانو پر لاس دغه سیاه آیس آی جوړ کړی دی او دا سیاه آیس آی تربیه کړی دی دا آیس آی دوی جوړ کوي دوی قوي کوي او بالاخر دا د څلوېښتو پنځه څلوېښتو کالو د مخه موضوع ده عرض مې دا دی چې دغه د دوی اردو د پاکستان اردو دوی تقویه کړی دی دا تجهیزات دوی ورکړي په منطقي کې د پاکستان حاکمان د سیا دپاره یو جاندارم وو او دی نو په دې اساس سره د هغه جنګ مسؤلیت هم د دوی پر غاړه دی مسبب یې دوی دي په افغانستان کې پس له دې چې دوی بیا راغلي دا اوولس کلن جنګ اما یو شی استا سوال دې یېره ونه وځي زه په دې عقیده یم چې قطعا پردی په افغانستان کې که انګریز او که اوس امریکا دی ښه موږ به قرباني ورکړو موږ به تلفات ورکړو زموږ اقتصاد به خراب سي موږ به په لکولکو انسانان ژوند د لاسه ورکړي اما په دې دې پوه سي چې د بهرني وسلوال په موجودیت کې سوله هم نه راځي بهرنی موجودیت په افغانستان کې وسلوال موجودیت په افغانستان کې نسي کولای چې خپل هغه اهدافو ته ورسي چې په نهایي کې غواړي ښه تاکتیکي اهداف چې دي نږدې اهداف چې دي لکه اوس چې دوی اوس وایدل چې د خپل موجودیت کښې هغه د دوی په اصطلاح او د پاکستان د حاکمانو په خوښه د ډیورن پر کرښې اغزن تر هغه دې کش کړی دی نه دا د ځان دپاره دوی غس لاسته نه پوهېږي دادرا صاحب جالبه مسله هم همدغه ده پرون روسیا د دې لپاره څکه راغله چې خپلې ګټې دلته تامین کړي او امریکا هم د دې لپاره سکه یو ډول روسیه تشویق کړه چې ګویا د دې ورځ هم پیښوي د روسیې ورځ پې هم یعنی ګډه پروژه وه که څوک یې مني او که نه یې مني روسیې او امریکا په خپلو رقابتونو کې د یو بل د چپه کولو لپاره سکه افغانستان ښه ډګر ګڼه اوس هم امریکا د همدغه لپاره سکه راغلې ده که وغواړو که ونه غواړو بیا هم همغږي شته روسیا بیا هم په دې فکر کې ده چې زما هغه پخوانی رقیب چې زه یې څملولی یم زه به یو ځل بیا په افغانستان کې دا څملوم پرون د مجاهدینو د بریا لپاره سکه امریکایانو مرسته کوله نن عملا دا ویل کېږي چې طالب سره روسیه مرسته کوي طالب سره چین مرسته کوي طالب سره ایران او طالب سره پاکستان مرسته کوي نو دوی په ټوله کې یو دي
کنن جګړه د نو دوی د خپل پولو د خوندي ساتلو لپاره سکه افغانستان خپله د جګړې ډګر ګڼي او وایي چې وژنې د یو بل سره وژنې خو زه د آرام اوسم او زما هغه وسلهیز ټیکنالوژي د دلته برحاله اوسي زه د تولیدوم او دلته د په مصرف رسیږي موږ به دا قدرت هم مات کړو یعنی امریکا به دې ته هم اړ شي چې له افغانستان څخه ووځي سبا به بیا بل قدرت د چین په شمول سبا به بل قدرت د هند په شمول سبا به حتی د پاکستان په شمول داسې یو هیواد راپورته شوی وي چې افغانستان ته به د راتګ هڅې او هوډ لري چې سبا بل سبا به بیا هم همدغسې ویل کېږي چې د روسیې راتګ دلته معجه وه د امریکا راتګ دلته معجه وه زما راتګ هم دلته معجه ده بله یو شی خو درته عرض وکړم چې زما ادب د روسیې څخه نه دی چې دا خبره کوم اتحاد شوروي دی اتحاد شوروي چې د افغانستان ووتی قوي ترینه د تکلیف اردو پر ځای پاتو سو د مکلفیت اردو قوي ترینه یعنی که تاریخ ته ور وګورو هغه سی اردو په دې منطقې کې چا نه درلود که جهانی توتیه دا هغه وخت حاکمیت نه وای چپه کړی د چا په واسه پوره نه و دا زما نظر دی او د ځان څخه محفوظ ساتم راغلو دوه ته چې کله امریکایان ځي نو لومړی شی جبران صاحب زه چې زیات باور پر لرم تر هر شي په یو هیواد کې د پولو د ساتلو لپاره هغه نظامي سازمان یعنی اردو دی زما اردو یعنی د افغانستان اردو دوی دغه لومړی کام کې اجیر جوړ کړي او دا اوس تاسې وینئ چې هره ورځ د تقاوت تر پروسې لاندې مجرب منصبداران د لیکو څخه باسي اما په ډیر ځواني کې راځه خو امریکا د خپل تاریخ هم د تقاوت راوښه ته په اویا کلنۍ کې نه تقاوت یې زما له په شپږ پنځوس کلنۍ کې ځوان ډګروال تقاوت یې دا انصاف دی دا ستا پروژه نه ده چې زما اردو خرابوي نو بینان ډیر فرقونه لري هغه اوس بس په کار لري اما راځو موتات بیا هم پوښتنې راولاړېږي د پخوانی شوروي راپاتې پیاوړی نظام پوځي نظام هم ونړول شو په ډیره کمه موده کې یعنی موږ هوس هیڅ څه نه لرو کله چې مجاهدین راغله هیڅ هم پاتې نه شو د امریکا هیڅ را پاتې شوی به هم هیڅ شی نه وي فرق به توپیر نشته کنه موږ هغه وخت که افغانان هم له لاسه هر څه ورکه اوس هم ورکه دا څه خبره ده جبران صاحب نسخه داده زما په عقیدې هغه څوک چې افغانان دي افغانان څوک دي هغه افغان نه دي چې د پاسپورت په جیب کې ویزه جوړي کله چې تاسو ولیدل بعضی وزیران کله چې د وزارت نه خلاص و شپم په کابل کې پاتې نه شو د په هوټل کې میلمو لکه زه وته چې په خارج کې زو په هوټل کې څو شپې پاتې شو د افغانستان کې ځای نه ترلو د افغانستان کې کله چې ماشوم ورسره نه اولاد ورسره نه مکتب ورسره نه مسجد ورسره نه وي متوجه خو خود د کور نه دی زما واستاخو مسجد دلته دي زما واستاخو مکتب دلته دي زما واستاخو کور دلته دي نو بنان مالکین د افغانستان دغه مالکین د افغانستان هغه څوک چې می تر اوسه په افغانستان کې نقب گزاري کړی ده او نقب گزاري کوي دا پنځه تلور کال چې د وزارت موده پوره سو بیا ولا کوي مګر مطمئن سي چې دا جنگ دوام لري د دوی ګټه په جنگ کې اوس کده افغانان هیڅ تاوان نه کوي موقته اداره تر جنگ ډیره شده که سوله په هر قیمت راځي اما با عزت سوله د استقلال سره یو ځای سوله او د ټولو دپاره سوله نه ده یو چا او د یوه خوا زه د دې دپاره وړاندیز لرم زه په افغانستان کې د افغانستان د ټولو خلکو د موجودیت نه پرته هیڅ شی دوامدار نه بولم فقط د افغانستان د ولس واحد انتظام واحد شعار واحد عمل او واحد تصاميم او واحد اجراءات کولای سي چې د ټول اجنبيانو مخونی سي او د دې لپاره فقط میکانیزم دی دا میکانیزم هغه څوک نشي جوړولای چې پر افغانستان باندې باور نه لري پر افغانستان ایمان نه لري په افغانستان کې نه دی زړه یې بل ځای دی او په افغانستان کې د څو شپې تیری دا افغانان دي او له بده مرغه په دې اخرو کلو کې صرف یو ځینې سړی چې په افغانستان کې تر اوسه د خپل ټول ديار له سوال له سکالې د افغانستان زعامت په لاس کې درلود او اوس هم په دولتي کور کې ناستي هغه د افغانستان په خوانی ولسمشر دی
چې زه د دوه بدرې شان به لدی به امکان لري چې څنګه را داخل سو په دې په یاد نسو دا نور چې د وزارت نه لیري سي ګوري چې بیا ځي په لندن واشنگتن جرمني او نور ځایو کې کورن لري او دې دلې ته پات هر څوک چې دلته پاتېږي هغه افغان دی او مالک دی خاورې ته دغه کسان یو ځای کېدل حتی زه د یو خبرې څخه اوس شاته تللی یم دا اوس یو وخت نه دی کسان چې دلته موږ هر نوم ورته ورکړی وو اما چې په افغانستان کې راسره دی راځي چې په سولې کې برخه واخلو چهار نوم ورته ورکړی وو او د ډوون کې وه واقعا د افغانستان په سرنوشت دوی هم د خارجیانو سره یو ځای لوبې کړي اما کله چې په افغانستان کې دي د دې خاورې کې شریکان دي په دې خاورې کې مشا سهمداران دي باید سره یو ځای سو نو ته وکړو کله چې سره یو ځای سو زما عرض دا دی تر ټولو د مخه د یو لوی عنعنوي جرګې ولې ځنبیریږو لوی عنعنوي جرګه خو زما نه ده دا خو یوازې ستا نه ده دا خو د احمد و محمود نه ده دا خو د افغانستان د خلکو ده موږ کولای سو چې اوس ستونزې داسې راغلي طالب وایي چې د حکومت سره نه کښېنم حکومت وایي چې زه مالک یم نو دا څنګه حل کړو خو باید لاره پیدا کړو امریکایان هره ورځ د طالبانو سره ناست دي او ځان هم د افغانستان د حکومت انډیوالان ګڼي دا عجیبه ده انډیوال زما یې او ناست یې د ده سره هغه بیا زما سره نه کښېني ما په رسمیت نه پېژني او تا هره ورځ ورسره پر میز ناست یې خبرې سره کوي د پاکستان سره کښېني چې په تاریخي لحاظ د پاکستان حاکمان شیم اولس یې زما وډونه دي ډېر احترام ورته لرو او دوی موږ ته احترام لري پر بد وختو رارسېدلي موږ هم ورسېږو اما خبره دا ده چې حاکمان یې شیم د حاکمانو سره یې ته ناست یې امریکا دا ټوله چې سره یو ځای نه کړو فقط اولس او هغه یوازینی ادرس د افغانستان د پاره انوی لویه جرګه ده په دغه جرګې کې هر څه چې پریکړه وکړه او د دې د پاره هم وړاندیزونه خو بیا هم د منلو وړ ښایي نه اوسي ځکه چې دلته حاکم امریکایي سیاست ده نه کوم دا خو د یو فرضیې پیس د یو وړاندیز پیس زه پوهېږم چې زه اجرایوي طاقت نه یم او زه نسم کولای چې دا تدبیر کوم ولې د دې حق لرم چې وړاندیز وکم او دا وړاندیز د افغانستان د خلکو د پاره نهایت ضرور اړین داسې بوله ملکه چې اکسیجن او اوبه دي په دې لحاظ کله چې لویه جرګه راغله او کله چې لویې جرګې تصامیم ونیولل او کله چې د اوربند موضوع راغله ته پوهېږي چې په آخر کې زما هدف څه دی زما هدف دا دی چې په افغانستان کې تر هغه وخته پورې چې په لومړي ګام کې زه یعنی افغانستان لومړی داسې اردو ونه لرم چې هم خپلواک وي هم مجهز وي هم مسلکی وی او هم مکلف اردو وی نه اجیر اردو د چیز ما د خو د دیوالو کې ودرې دی او زید بهرنیانو او د نور څخه وساتلم نور په داخل کې بیا ما ستونزې آسان او جوړی خپل ما سره جوړی یا وړی کله نو او رو کې اجازه اوسې او عبید الله ورو سره پلی کې کړه مهرباني سړی مشه علیکم السلام تشکر برادر تشکر ان شاء الله درس هم جواب در کی درس د عبید الله ورو د پختن به هر د بندیانو پاړه برادر محترم عبید الله خان احترام مر قبول کو اولا خمه د پول چرخی یک ساعت وظیفه اجرا نه کردم یک موضوع دوم کسان را کی نیروهای امنیتی افغانستان گرفته بودن قطعا از طرف ما ریحان نشده و ریحان نکردیم فقط اجنبی ها که در افغانستان خود را مالک اسی سرزمین میدانیست و کسانی را گرفته بودند و به سالها در زندان ها افتاده بودند نی به تانوالی رفته بودند و نی به محکمه رفته بودند فقط اینمی شهامت کردیم که همون مردم بیچاره و غریب تفکیک کردیم و با آنم کسانی که در برابر مردم افغانستان مسئولیت داشتند آنها را به تانوالی معرفی کردیم و کسانی که معصومانه
مظلومانه توسط اجنبی ها گرفته شده بودند در کنج زندان ششته بودند آنها را رها کردیم ما فکر میکنیم که این عمل ما نه تنها قانونی بلکه قابل تقدیر هم بودند ولی در پل چرخی وظیفه اجرا نکردم ډیر زیات مننه کوم در سپه دی ډیر زیات پسونه شوی او سرګند د څوک را شوی دی او څوک پاتې دا بل موضوع ده مننه کوم به هم اړیکل رو رحیم الله ورور مو سره په لیکه کې ده فکر کوم چې اړیکه پرې شو دادر صاحب مهمه مسئله بیا هم همدغه ده چې موږ افغانان هر څه یعنی دې ته په تمه یو چې ګویا یو څه دې وشي بیا موږ دې هم په مقابل کې یو څه وکړو کله چې امریکا وایي چې طالب دې دوی دښمن نه ده نو موږ هم وایي چې هو طالب خو د امریکا دښمن نه ده راځه دوی سره به موږ خبرې وکړو یا به جګړه وکړو کله چې وایي چې طالب دې دوی دښمن ده او جګړه به وړاندې وشي دوی هم یعنی یو ډول موقتي سیاستونه د افغانستان په دغه شرایطو کې نیولو په برخه کې آیا تاسو فکر کوئ چې موږ به رښتیا هم حل لارې ته ورسوي ښه موږ چې باصلاحیت سو نو د حل لاره پیدا کولای شو د باصلاحیت آدرس معلوم دی زه په دې قدم هر څوک چې هر څه لري هر څوک چې هر څه لري د هر نظر خاوند دی کولای شي چې د لوی ان نوی جرګې په تالار کې خپل نظریات وړاندې کړي هیڅ پروا نه لري په دې معنا چې کسر کښینو نو نه سره نږدې کېږو دغسې چې د لرې وسو زه په یوه نام او بل په بل نامه ووایم تاسې په دې باور کوئ چې دا به ډېر دردونکي اوسي زه امکان لري زما نظریات ډېر موزون نه وي د چا نه شي خوښ ولې هغه مثلا دا ورور عبیدالله خان نظر درلود ما دپاره ډېر قابل د احترام دی اما نظر یې دغه نه وو باخبره نه وو ځکه زه پلچرخي کې حیات نه وم په هر صورت ما دپاره ډېر قابل د احترام دی خپل امکان لري قناعت یې کړی اوسي کې نه وي کړی جدا خبر ده کله چې سره کښینو سره خبرې وکړو سره مخامخ سو کولای شو او باید دا ادرس پیدا کړو ادرس لرو که د دې ادرس که د خبرو نه بیریږو نو ادرس هم باید ونه بیریږو دقیقا دغه مهم آدرس ولی دغه مهم آدرس د پریکړو د عملي کېدو تضمینات څومره ډېر دي کنه دا به ډېره مهمه مسله ده ستاسو نظر پرې غواړم یو بله مسله درسته تاسو فکر نه کوئ چې عملا افغانستان اوس له څو اړخونو څخه د نیابتي جګړې ډګر و او بیا هم دغه ډګر د جوړېدو په حال کې ده لومړی دلته یو ډول امریکا ثابته کړه چې طالب او داعش جګړه وې نه ویل چې د طالب داعش او د حکومت جګړه یعنی افغان حکومت دی پوشه طالب دی پوشه او داعش دی پوشه دلته ویل چې د طالب او د داعش جګړه دوی د خپل منځ کې سره جنګيږي اوس نو واضح خبر ده چې د طالب تر شا به هم دلته کسان را پیدا شي او پیدا دي د داعش د تمویل او د تجهیز او د بیا پیاوړي کېدو لپاره سکه به هم دلته کسان وسی افغانستان شو عملا د نیابتي جګړې ډګر د طالب او د داعش ترمنځ هغه پر دې معنی د داعش د لمنځوړلو لپاره سکه به ایران هم دلته له طالب سره مرسته کوي روسیه به هم مرسته کوي حتی چین به مرسته کوي د منځنۍ اسیا هیوادونه به مرسته کوي د دې لپاره سکه چې داعش پیوهي چې دوی پولي خوندي وسی داعش بیا نو هغه پدیده چې ویل کېږي د امریکا مستقیم ملاتړ په مستقیم او غیر مستقیم ملاتړ تر شا ده دا به پیوړ کېږي د دې لپاره چې دغه هیوادونو ته سرخوګي جوړ کړي دلته به افغانستان د داسې یو بدبخت جګړې شاهدان اوسي چې هیڅ لوری به نه پیږي چې د چا لوري وژل کېږي دوی ترامپ ویل چې د پاکستان په سیاستونو کې نرمخ راغلی ده په دغه بیانیه کې چې کابینې ته وړاندې کړ پاکستان ته ډیره زیاته لیوالتیا خوري نسبت به هند اوس به نو د هند او د پاکستان د دویم ځل لپاره سکه د نیابتي جګړې مسایل دلته مطرح کیږي هغه څه به دلته سره کیږي چې بیا به هم څوک نه پوهیږي چې دا برید د چا له لوري وشو خو قربانیان به افغانان دي دریمه مهمه مسله دا ده چې د نیابتي جګړې بوی ترې راوځي هغه دا ده چې سیاستونه په غرب کې دا وایي چې د بهرنیو غربي سرتیرو په ځای باید قطري عربي سعودي عربي سرتیر دلته باید په افغانستان کې میشته شي دا د بل جګړې لپاره سکه یو زمينه سازي ده تاسو فکر نه کوئ چې عملا افغانستان پر داسې شرایطو باندې تړل کیږي د موږ د متحد امریکا له لوري چې قطعاً د افغانانو لپاره سکه د هیراتلونکو آدرس نه ده یو اړیکل د بو د پښتون ته تاسو باور کوي مهرباني سړی مشي ډګروال صاحب مهرباني علیکم السلام خب
خب تشکر تشکر دګوال سمترم بله واه تشکر تل مداحثه کړی چې بس کې توازن وو سی زموږ بس هم دغه ډول د چدستون زو حل پکې را پیدا کړو د درس ډیر مهمه مسلې ته اشاره وکړه په خپل خبرو په جریان کې چې حاکمیت قوي حاکمیت کله طالب په وخت کې حاکمیت قوي و نو ستونزې هم کمی وی لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه چې حالت به غل جزا ورکول کېدل رازان ته به جزا ورکول کېدل او دیو مسائل بر تدیره حدا پوری جواب درلوده خو اوس چې دا نه سلوي خو دونه دی غلا په کې ډیره ده بد وختي په کې ډیره ده نامنی په کې ډیره ده په هر صورت خو د حاکمیت مسله دلته مهمه ده وخت لاند لرو فقط اجازه راکړه تاسو خبرې به هم درس خپل تبصره ولې دغه درې مهمه مسائل ته د نیابتي جګړې په اړه آیا اندېښنې خورا زیات جدي نه دي جبران صاحب زمار زده چی اصلا دوی واری تاسی پرون در ترامپ خبرو چه برداشت وکی هاگه داوی چی ویل ما خپل جنرالان تو ویل چی دایش او طالب پا خپل میند که جنگ که نوستای پاسا تا پریزد چیم دوی مرسی سره دوی پریزد چی سره مرکی خود چوک مری خاور خرابی چی دا افغان مری افغانان نوستای پاسا یو خبره دوامه تشویق نه روسیه او پاکستان او د نور هیوادونه چې راځي د اخبار افغانستان چې اولس کال موږ وڅپي تاسو مراسي عمل پر وکي دا د دې معنی لري چې دوی دلته جنگ غواړي اما جناب جبران صاحب ما بیا عرض درته وکي دا ټول ستونزې دا تشویش ما تشویش د نور هیوادوالو تشویش چیرې حل یې دایس هیڅ لار بلنست زه په دې حالت کې کده طالبانو تاریخ کده افغانستان کې حکومت که امریکایان هر هغه څوک چې وي زه باید واحد آدرس ورته ولرم که افغانان واحد آدرس پیدا نه کړي واحد دا نه څه کېدلی چې یو نفر ولاړ شي وایي زه د دې خاورې مالک یم هلته بیا دی وایي چې یا طالب وایي زه د خاورې مالک یم زه د رسانو وزوم یا راځي چې ټوله سره کښېنو په یو لویه جرګې کې په دغه عنعنوي لویه جرګې کې کښېناستو ته به خپل ستونزې وایي راو بابا سو راغلی یو سوارت چې تا مهرباني وکړي چې به جواب پات نه سي چې اجرایوي قوت چیرې دی مګر د افغانستان عسكر د بل ځای دی کله چې لویه جرګه دایره سي او لویه جرګه خپل تدابیر ونیسي د افغانستان ټول ولس زموږ ساسي عسكر هغه پخوانی جنرالان چې اوس پر کور ناسي یا چا په ډول د دولو استري په ماباس کې نه استري دي هغه د افغانستان د خاورې نه دي ته په دې باور وکړي چې په هغه وخت کې چې لویه جرګه تصمیم نیول دومره اجرایي طاقت په افغانستان کې وي لکه د احمد خان په وخت کې احمد شاه بابا په وخت کې لکه د میرویس خان په وخت کې لکه چې په نورو جرګو کې پیدا شو ورز زر البته ورز نه زر راتلونکي کې زمونږ د غټول ستونزې حل شي او موږ افغانان د په یو ټغر راټول شو او د خپل ستونزو د حل لپاره څه یو خلو وس مننه کوم د ورز صاحب تاسو نه هم تربیه مو بالا سپارم سو کال وس